سردار نادر نعیم د ملت آواز رایگیری د اپریل په 15 نیټه ګرانو هیوادوالو راځي چې سردار نادر نعیم د خپل ریاست لپاره وټاکو د ده تر رهبرۍ لاندې یو نوی افغانستان جوړ کړو د افغانستان د صلح او یووالي په هکله سره راغونډ شو د خلکو ښې هیلې ترسره کړو و ماشومانو ته د ښه راتلونکي ژوند زمینه برابره کړو د ملي مشرانو په مرسته یو سمسور افغانستان جوړ کړو سردار نادر نعیم صدای ملت برای رأی‌گیری ریاست جمهوری 2014 و 5 اپریل به همکاری شما نیاز دارد بیایید برای صلح و وحدت ملی افغانستان سردار نادر نعیم را بر ریاست انتخاب نماییم از شما عزیزان خواهشمندم در این صحه همکاری مادی و معنوی نمایید.